سلامونه احترامات قدرمندو کتونکو ستاسو رور څه چکور با په حاجی سبزی ما او یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم که یو خوانن د لوی اختر د خوشحالو ورځ وه خو بل خوانن ډیر غمونه هم شوي دي چې په هغې زه تفصیلي ویډیو ستاسو ته اپلوډ کوم د ټول ناول نن د پی کې وایان چې کوم ایکټر دی کمران څوک چې د کامی په نوم باندې مشهور دی د هغه والد محترم علي حیدر کاکا نه چې په یو دوه درې ورځونه په هسپتال کې داخل و هغه په حق رسیدلی دی او د هغه جنازه په د شیرګړ دارالعلوم کې په لس بجې مې مقرر شوی وه خاورو ته وسپارلی شو. زما د ویډیو یوازینی مقصد دا دی چې زه په حدی سبزی د پی کې ټیم سره او د خصوصي د کمران سره په دې غم کې برابر شریک یم او تاسو ته هم زما مقصد دا و چې تاسو ته زه دا اپیل وکړم چې د کمران والد محترم په دعاګانو کې یاد وساتئ چې الله تعالی دې د کمران والد مغفرت نصیب کی په جنت الفردوس کې له اعلی مقام ورکی آمین. او الله تعالی دې د کمران دې ټول خاندان لا د زړه صبر ورکی آمین ثم آمین.